السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کوم چې ټول بشر او جوړوي او اج کوم دا نو دی کې اے راو پیور ورو ده زیا او بس الله دې بخیر سره وکي بس هغه دې خار سره راو رسید کوی شوی او جان دې ګډ جان زیا راو با دو ګیلې کې ډارې کا فامي هيدر سيد بلوك يا بلو هابي هتك كزي مان نا تو سفرينكو كان نور ولي تنوسو چكي نوزو پیجنا مدس نکوشو حزا جاكي وبل سخوك كان روشو دا چكومي وصابي پوشو بس يوصا هوكا مختفات لاغي نا نا منا مخنا غالاغي كوبلا لاغي كويس في بزاي زيادة وده اللي خير صراحة ابې سب څنګه شي خیر دې څنګه شي دا انګلیش څه ډېر خسته وي راځي سل بیا خو انګلیش مې د شته راسي او بستون مسافر ته دوا سلام وعليكم السلام خیر له ابې سب لږ نه وسه هلو سينا صحه سبي ادا کړو شي هلو هاو ار يو سر دا هاو ار يو بابا دې څه مطلب ده ته مو چې نه راسي ابې دې ډېر رانه کنه دا سه ما کو دا ډینجرس دي ها نه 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 دې ډینجرس منو کس بیت سنگی شی باچی شو وینو السلام علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دی مو درونو قدر دونو منو السلام علیکم وعلیکم السلام دی مو دی ورور دی زیا سن عبد مراس خان وی ودن بیدا نو ان شاء الله سبات دی دور پریز منی پسادور بجی نکاو دے کسو پتی شی وی او سواجنا مصروفیا ډیر دي که سواجنا څه پدې شي وي نکړې خبر راتلای شي صحیح مهرباني دا بس د غار سره را نوځو او ته لګای دې نه خو په غړا ته راته راځه دا زیاده دی اورده ده بار نوسی لگا تیرا دا پوچھو تیرے کیم نوسی
ولگا بوتل رو برو گزار رو گزارا کا گزارا او دا گزارا گزارا بوتل کون تسنگی چھے باجی شوینو ادھر ہے میں ادھر ہے او دیدا کی مال کون نوست دی خار سرا اوکے وہ بس جو میں کھا رہا بولا موټرسایکلون بارکشه دا موټرسایکل ځکه څه ده دا خو یې مونږ نه ما دوه میا تر ګورګه پوښي چې په ورته نه راوستل ها کوموسان په ولې سره سي یاخ یاخ وګوري لګي ما هغه واسه کا دوی دوی مې شیرو نو زده وکړه که سوي او کوموسان خو واسه لا پاز لري زبرس موسان هم د بارون هم نه نه راګره او خستا زبرس یاخ موسان نه پوښي په کې دوی دی په ورو یې ملګری دی پوښي دی موسان دا په کې نه وړي سب کې نه وړي بیا په نشته په کې سجا سلام حضرت تربور تربور شاوی او تو شه یو شه بس خپل شه بیل یو خپل شه خپل شه حضرت صحیح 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 بسم الله الرحمن الرحیم منوال راج ګم ده روتلی بازار تا او یا خیا خو په کلاګي موزګار ټیم ده مشو مزن تلوینه ټیم پوت ده او تاسو ته موږ دو بازار شی ویل جوړی منوال ته بازار شی ویل نه بجلی مطابق لکه تاسو نه غوړي بجلی بیل نشته ده نو سلونه مګینده موږ کمی دا کای مشرونو کمی دا کای ګشرونو کمی دا اوس مشرونو ته پکور دي چې لوړ شي بس ها ارنجمنت بس یو کی او او کله را پری بوش سالور ګنټه وښوري او ورکه بار ملکی راغلی بار ملکی بوسی یی پوجي د څنګه پاکستان ده ملکی هغه یاغ زنا راغلی هغه چا دا چی او هغه وادات دي نه خو لیدنه وستې چې زنه وکولم نه لا یو خو بس او وسن نو سوي نو خو به بجلی پس لوړ شي راو وزه لوړ شي او لوړ شو نه نه لوړ شو نه کرا شو پکې ما یا لوړ شي خو نو واده پکې سينه وړي بجلی کې پکې دوی یې سلورا مګی انټا دا او بجلی نشته وسو په ګرمه باندې او خو نه موتور شو وای شو ها نو بس اونچر من الیاس ته خاص کو چی لگا پیغامو کی سیل شو زګه جو څا کا سور د مشتا پاتا نشتا غنا مشتي خراب ده لون نه ده حکومت نه ده چا نه ده کمو جو اواز اورینو بجلی دی را پری دی او زګه جو مشومان او مریضانو ده ډیر تکلیف او بارمن کنه نه غلی مو فورن ډیر خل کو نه پکور ده پکور ده غنا چې سلیخونه ته ایکسترا ایکسترا بجلی ورګی زګه چې مثال ډیر مدن دی سلیخونه نه پاکستان ده او راغلی دی دو میچ دوی وی پویش وی او ګرمیم ده نو چا خبره چې شغه بالته اوسی جنو بجلی مجلی سیټ وګنا او پاکستان درشم لګته اوس دغه واجن بجلی نشته وګره خلی خلی ټوله او بس الله دې بګی راخه الله دې راخه مو کی چې د بجلی روشي او سلوره ما ګینټه ده چې نشته او بس غام کوون پکور ده پکور ده تم دا خبره وکړه نه پکور ده نه مطلب چار زنه دو سیستم خراب شوی ده نو چې صحیح شي کنه ها چ خپل کومې دری دي چې هغه راشي او خپل سیستم صحیح کی صحیح کی او کنه هغه زی مریدا کنه هغه په سر تن پوه کړو او اوس بخیر ته انشاء الله سميږي خاطر چې پاډ روغو نو تاسو یې چې ویر شو کا ویر شي نه کی وې ویر به پسی شو ټول ویر به پسی شو او پهلا منبر سے پرمول کیا غا یوسف ها او بج نور سوک منبرون دي چرمنون دي یار وسته جی او چې لوړ شو په دې 10 سالونو مګنټه را مشومون دی چې پورنو کې دا خدا بالکل او ګرمه نه د غلط ته نه پکیشته لري او نه هغه بلډیشته لري سمسته لري نو کم نه کم په کور دی مشومونو دا چې راوزی راوزی منبرون چې مو یو ساتون نو او راوزی چې لوړ شو په سی او خبره ده چې بلډی راغاشي ځکه چې مشومون د غړي نه تړپا کوي بالکل صحیح خبره ده